لږ سوچ وکړو چې نن موږ خپل ورور او خور سره د یو ټوکړې ځمکه باندې دشمني کوو او که نه کوو، موږ یو بل سره په وړو خبرو باندې تربګنۍ او دشمنۍ کوو. نو پکار چې نبي علیه الصلوة والسلام دا زندگی واقعات او اخلاق زموږ روان دي وي، نو بیا به امید د ربه دی چې موږ به خپل یو بل سره د مینې او محبت اظهار کوو. الله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. زموږ نن دویم سبق دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاق مبارکه، او زموږ چې نن کوم ټاپک دی نو هغه دی د بدو په بدله کې ښه کول. لکه زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم با د بدو په بدله کې ښه کول. د حنین په جنگ کې د کافرانو د فوج سردار چې کومونو هغه مالک بن عوف النصری وو، او د سره د بنو ثقیف تعاون شامل او 15 زره لښکر سره د میدان ته راغلی وو، او دغسې یو بهادر کس وو چې د به کومه خبره خپل قوم ته کوله نو هغه قوم به د په خبره باندې اعتماد ضرور کو. نو د په دې جنگ کې یو حکمت عملی استعمال کړه او اعلان یې وکړو چې په دې جنگ کې به زما ټول قوم خپل مال و متاع، څاروي، ښځه او بچي هم میدان ته ځان سره راولي. اگر چې بعضې خلکو مخالفت هم وکړو د دې رایې، لیکن بیا هم د قوم دا خبره ومنله او هغې سره د مال، دولت، د څاروو او د باله بچه او د ښځو سره میدان ته راغلل. او دا داسې ولې کول؟ د ده په ذهن کې دا خبره وه کله چې هم مونږ سره مال، دولت، څاروي، ښځه او بچي هم په میدان کې موجود وي، نو مونږ چې چا لپاره تښتو نو هغه به دلته موجود وي، نو خلک به بیا د جنګ د میدان نه تښتي نه. دا داسې یو ښه سټریټیجیک پلانینګ دوی کړی وو. او تاسو ګورئ په دې جنګ حنین کې عمدغه وجه وه چې په شروع کې صحابه کرام چې څونه هم وو نو هغې سره دا یره پیدا شوې وه چې هسې نه چې دا جنګ ونه ګټو، یعنې د هغې حوصلې کمزورې شوې وې. خو دا خو د الله رب العزت فضل و کرم وو او د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم بهادري او شجاعت وو چې هغې کې هغه حوصله را پیدا کړله چې هغې داسې ټینګ او کلک ودرېدل چې دغې کسانو له یې په جنگ حنین کې یو زبردست شکست ورکړو، او ټول خلک تښتېدل شروع شو. دا کوم چې د بنو ثقیف او بنو هوازن دواړه قبیلې تښتېدل شروع شو، تر دې پورې چې د دغې قبیلې سردار مالک بن عوف هم وتښتېده او لاړه په طایف په قلعه کې چې کوم دی د بنو ثقیف سره یې پناه واغسته. د دو قبیلې بنو هوازن دا سوچ وکړو چې یره موږ له ایمان راوړل پکار دي، نو هغې رالل او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خدمت کې حاضر شو او ایمان یې راوړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغوی ته د هغوی ښځه او بچي واپس کړل، او نبی علیه الصلاة والسلام تپوس وکړو چې مالک بن عوف چرته دی؟ نو چا ورته ووی چې د طایف کې په قلعه کې ځان پټ کړی دی او ډېر سخت په یره کې دی، او په یره کې به داسې حالت کې ولې نه وي چې یو انسان خپل ښځه، بچي، مال، دولت پرېږدي او وتښتي په پردۍ قبیله کې په بنو ثقیف کې پناه واخلي. نو یو یره خو ورسره دا هم وه چې هر څه چې کوم دی پرېښودل او راغی، خو دویم یره دا هم وه چونکې دې سپه سالارو
او دی چې کوم دی د فوج مشر هغه وخت کې نو اسې نه چې بنو ثقیف والا په ما باندې دا الزام ولګوي چې ستا د وجې نه مونږ شکست وخوړو او د دې الزام د خاطره ما چې ته قتل نه کړي نو دغه یره ورسره هم شامله وه نو نبي علیه الصلاة والسلام وفرمایل اخبروا مالکا انه ان اتانی مسلما مالک بن عوف ته دا خبر ورکې خو چې هغه راشي او ایمان روړي او مسلمان شي رددت علیه اهله وماله نو زبا د هغه مال او اهل عیال هغه ته واپس کم او زما خوږو اوریدونکو په دې باندې بس نه وه بلکې وی فرمایل واعطیته 100 من الابل بلکې سل اوښان به ورته هم ورکم ای زما خوږو وروڼو خویندو او ځوانانو که لږ ساعت مونږ سوچ وکړو دا زمونږ نبي دی چې چا سره مونږ د مینې او د محبت او د عشق دعوی کوو د هغې خو دغه اخلاق دي چې داسې یو کس چې هغه د نبي علیه الصلاة والسلام سره د جنگ دپاره راوتی دی او د هغه دشمن د فوج سردار هم دی او نبي علیه الصلاة والسلام فاتح شو او د هغې اهل عیال هم ورته واپس کړه او بیا دغه کس راځي او هغه ته نه صرف د هغه ته دا خبر لیږي چې ته راشه او مسلمان شه ستا اهل عیال به هم تا ته واپس کړم بلکې سل اوښان به هم درکړم د دینه زیاته غټه د اخلاقو مظاهره څه کیدی شي مونږ د لږ سوچ وکړو چې نن مونږ خپل رور او خور سره د یو ټوکړې ځمکه باندې دشمني کوو او که نه کوو او مونږ صرف په یو خبره باندې چې ده ماته کنځل کړي دي او ماته بد رد ویلي دي څومره دشمني کوو او ماته خو کله کله ډېر زیات افسوس وشي چې کله مونږ پښتانه وایو چې 100 کاله پس دې بدل واغستو نو وی هم دې جلدي وکړه داسې الفاظ هرگز نه استعمالول پکار دا هغه الفاظ دي چې زمونږ د ځوانانو په ذهن کې پروزي او بیا کلونه تیر شي لکه وړاندې ورځو کې مونږ یو واقعه ولرو چې 30 کاله پس چې کوم دی یو دوو رشته دارو د دشمنۍ نه وروسته خپلو کې روغه وکړله نو زما خوږو وروڼو او خویندو کو واقعي مونږ په نبي مهربان باندې عاشقان یو او د هغه نوم اغوستونکي یو نو مونږ له پکار دي چې د هغه اخلاق خپل کړو او خپل رور خور او د خپل د تره زوی او خپل رشته دار سره په وړو وړو خبرو باندې دشمني او تربګنۍ نه کوو بلکې د ښو اخلاقو مظاهره کوو او هغوی معاف کوو نو کله چې هغه راغی او ایمان یې راوړه نو د نبي علیه الصلاة والسلام اخلاقو ته ګوره د هغه مال دولت اهل عیال دی هم واپس کړه او سل اوښان هم ورته ورکړه او د دې د پاسه چونکې هغه مخکې نه د خپل قبیلې بنو حوازن سردارو واپس د هغې قبیلې سردار مقرر کړ او د طایف د فتح لپاره د هغې ذمواري د هم ورسپارله نو نن د دې واقعې نه مونږ ته دا سبق حاصلیږي چې یو څوک ستاسو د سر دشمن هم وي خاص د الله د رضا لپاره به کله چې مونږ ته مقرر شي او مونږ پرې قابو ومومو نو مونږ به خاص د الله د رضا لپاره هغه معاف کوو دویمه خبره دا ده چې نبی علیه الصلاة والسلام چونکې هغه د مخکې یو سردار را روانو نو د ایمان وروړو نه وروسته هم هغه ته همهغه سرداري ور حواله کړله دې نه دا پته لګي چې نبی علیه الصلاة والسلام دغې خلکو سره چې دا جنګونه کول نو داسې د مال دولت او د نور څه دپاره نو صرف او صرف دې دپاره چې دغه خلک د جهنم نه بچ شي او جنت لو والا جوړ شي نو د دغه دپاره نبي علیه السلام هغې ته هر څه ور واپس کړل او سرداري یې ورته ورکړله نو مونږ له پکار دي چې کله مونږ یو بل سره په وړو وړو خبرو باندې تربګنۍ او دشمنۍ کوو نو پکار چې د نبي علیه الصلاة والسلام دا زندگی واقعات او اخلاق زمونږ وړاندې وي نو بیا به امید د ربه دی چې مونږ به خپل یو بل سره د مینې او محبت اظهار کوو او د غلطو خبرو او د غلطو الفاظو او د دشمنۍ
او د ترګنې اظهار با نکو. خدای پاک دې په دې باندې موږ ته عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. دعا وکړه. امين. الحمد لله رب العالمين والمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. یا الله زمون په خپل منځ کې مینه او محبت پیدا کړي. یا الله زمون په خپل منځ کې مینه او محبت پیدا کړي. یا الله زمون په خپل منځ کې چې کومې تربګنې دي یا کوم بغض کینه حسد دي په خاندانونو په منځ کې یا الله هغه په محبت سره بدل کړي. او یا الله موږ د نبی علیه الصلوۃ والسلام د اخلاق او بشان د اخلاق راکړي. یا الله موږ ته د هغې کامله اتباع نصیب کړي. او یا الله موږ ته د نبی علیه الصلوۃ والسلام په شانته د ژوند تیرولو توفیق راکړي. او یا الله موږ په دې دنیا کې هم د نبی علیه الصلوۃ والسلام تابعدار جوړ کړي. او یا الله په حوض کوثر کې هم د نبی علیه الصلوۃ والسلام سره یو ځای کې. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.